بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، امید کوم چې ټول بخیر. واجد هاشمی په ایمیزون ورچوال اسسټنټ باندې زمونږ کورس شروع دی. تر اوسه پورې به ما 24 ویډیوګانې اپلوډ کړې دي. 24 ویډیو چې زمونږ وه هغه په میټو لیسټنګ باندې وه. که چا نه یې کتلي، په ډیټیل سره مونږ خبرې کړلې چې میټو لیسټنګ به مونږ څنګه کوو، اگزیسټنګ برینډ به مونږ څنګه خرڅوو. نو که چا نه یې کتلي، ور به دې رایټ کارنر باندې و تاسو په نوټیفیکیشن کې راشي، په هغې کلیک کړئ او هغه وګورئ. ښه، اوس نه نه 25 نمبر ویډیو چې دا 15 نمبر ویډیو زموږ په دې ټاپک دا چې د ساينس آف کی ورډ انډرسټینډینګ د ساينس آف کی ورډ، یعنی چې کی ورډ به موږ څنګه لګو په خپل لیسټنګ کې، د کی ورډ کار څه دی، په ایمیزون د کی ورډ څه کار دی، بیا په عام زموږ په سوشل میډیا، په ګوګل، په دې شیزونو کې د کی ورډ څه کار دی. نو پریکټیکلی به زه نن تاسو خیمه، دا ډېر زیات لازمي کلاس دی، دا هم تاسو ډېر په شوق سره والی. نو تاسو آلموسټ چې دی اوس تاسو سکلز مطلب ډیولپ شو، اوس که تاسو پریکټیکل لایف ته ځئ نو مطلب تاسو به آسانی. خو راځئ ایکچولي خپل ټاپک ته ځو. هغې نه مخکې که تاسو ما یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړی، واجد هاشمی به نوم یوټیوب چینل دی، دا سبسکرایب کړئ. ٹھیک ده، راځئ اوس زه به نن سره لاړ شم ایمیزون امریکا والا سایټ ته لاړ شم. ٹھیک ده، amazon.com. اوکے، amazon.com ڈن. تاسو به ټول ناول د خپل ایڈرس چینج کې امریکا یو سټیټ ته راول، ما نیو د سټیټ ته راول دی. ٹھیک ده، ښه وس بدل تاسو کوي. ګوره د کی ورډ خبر راته زو کم چې کی ورډ مونږ له ولې پکاري. ګوره کی ورډ زه ته لکو ټی تاسو دا کم ساينس دی دا کلیر کما کی ورډ دا سې شی دی کنه چې کله مونږ په انټرنیټ باندې څه شی سرچ کوو او هغه مونږ ته اقا ریلیټډ راولي. لکه زه سرچ کما چې پین او ماته پین راشي. ٹھیک ده، چې زه بیا سپیسیفیک سرچ کوم چې رحمان پین، پاکستان کې کمپنی نه لري پینونو کنه، او ماته رحمان پین والا پنکی راشي. چې زه بیا سپیسیفیک سرچ کوم چې پاک پین، او ماته پاک پین والا پنکی راشي. یعنی ماته هغه سپیشل هغه شي. زه سرچ کوم کنه چې ماته نایکی شوز پکار دي، او ماته نایکی شوز راشي. داسې نه دي چې ماته مطلب بلې کمپنی والا راشي یا باټا والا راشي یا هغه چې کوم سرویس یا نور دي کنه، ماته هغه راشي. نو چې تاسو مطلب څه شی سرچ کوئ او هغه تاسو اتنټیک هغه شی راځي. ٹھیک ده، نو دغه ته مونږ کی ورډ استعمال وایو. مطلب هغه مونږ په خپل لیسټنګ کې، په خپل ار یو پوسټ یا په دې شیزونو کې مونږ هغه کی ورډ مطلب سکو انپوټ کو. ښه، اوس ګورو زه ایکچولي تاسو یو پریکټیکل یو اگزامپل لرم. زه په امیزون سرچ کوم لیپټاپ. ٹھیک ده، لیپټاپ ما په امیزون لیپټاپ سرچ کو. ګورو امیزون والته اوس پته نشته چې دی مطلب کم کمپنی والا لیپ ٹاپ علی خو چې چم په خپل دغه کې لیسټینګ کې لیپ ټاپ لوي کل لګا نه دا ما ته ټوله غ شو کړو. ګوره شروع کړی د ایچ پی نه، دا ایچ پی والا کمپنی دا، بیا په دې پسې ما ته خای چې مطلب دا کم کمپنی دا مطلب ګوګل والا دا. ښه، دلته کې ګوره دا بل خای دا چې دی کنه، دا ګوره سیمسنگ کروم بک تلاړو. ښه، پلس کروم بک پلس اور پخکتا پس زی زی سوک پکی میک بک تلاڑو اور ڈل تلاڑو ایس ایس تلاڑو اور ایچ پی اور چھ کم کمپنیاں دی کنا لینو دے کسرے اغو تلاڑو ٹول کمپنیاں چھ دی کنا اغا منگتا شو شوئے دا صرف پدی یو لپس ماندی زکر دیو پخ پل لیسٹنگ کی دا لیپ ٹاپ استعمال کر لے. ٹھیک دا، اس پر ایمیزون کی سائنس لکوٹیز دا کئی چھ دا ایمیزون سائنس سی شے دے. په امیزون کې پتاسو دا سه کی ورډ استعمال وای چې هغه سره ریلیټډ دي. لکه ما تاسو په ایگزامپل دا یو در کوی، لکه تاسو څه کوی په پاک پین استعمال کوي، نو مطلب هغه په کار د چې تاسو صرف پاک پین خرڅو او پاک پین کی ورډ استعمال کړئ. ٹھیک ده، د سینو چې تاسو په پاک پین کې وری کې رحمان پین، نو چې یو کس په امیزون باندې سرچ کی چې رحمان پین او هغه په لیسټینګ کې پاک پین راشي، نو مطلب دا په امیزون باندې ډیګریډینګ حساب یې، یعنی مطلب ساده لیسټینګ ډیګریډ کیږي دا سره، مطلب پخته ورازي خلک بوي چې دا مطلب دا شی ماته نه پکار او دا خو ماته سکرین راغی، نو خلک به اگنور کوي. چې یو نه هلس پرې اگنور شونه، هغه امیزون الګوریتم ته پته ولګي چې دا شی ریلیټډ نه دی او دې کس کی ورډ غلط استعمال کړل دی، ته راضي ده او دې خدا نه لی مطلب پدی کلیک کوي نو خو دې کس چې دا کی ورډ دی دا غلط استعمال کړل دی، خرڅ یو شی او خی خلکو ته بل شی. نو دا په امیزون کې ساينس دی. ٹھیک ده، دا به تاسو زده کوي. خاوس ګوري په امیزون زو سپیسیفیک مزما چې کوم لیپ ټاپ ته زده سرچ کوم، ګوري چې دا کم خلک خرڅای ګوري. زو سویم چې ای اس یو اس اس ویو بوک، صحیح شو، ویو بوک 14 فلپ، دا زما دا لیپ ټاپ نوم دی کنه، فلپ 14. زه دا سرچ کوم، ګوره دا څو خرڅای ګوره. وس ګوره ایکچولی وختي لیپ ټاپ راغل وی ډیر شي،
وس په لپټاپ راځي خو صرف په مال ایس ایس والا کمپنی راځي ښه او دغه کم یو بو کی چې دی کنه په دې کې راځي او باقی مطلب ایس ایس نه چرته په ریکمنډیشن کې بل لاغه سینو هغه نشم ویل نور به یو بو کی ټوله راځي ګورئ دا زما د لپټاپ دغه ټوټل کم پروسس چې دی دا هغه دی نو مطلب کم دا سپیسیفیکیشن او ټوټل لپټاپ او هغه لیستونه راړولې دي صحیح نو ما ته اوس کم ایکچوال چې زما کم ډیټا په کار د ما ته هغه شو کیږي صحیح ده ښه نو اوس ګورې کم چې ریلیټډ ما ته شیزونه دي هغه شو یعنی ایمیزون ته دا پته ولګې چې دې کسته چې دی دا کم کسٹمر چې دی ته دا شیزونه په کار دي او اوس په دې کې په یو کلک کوم نو مطلب لکه دا چې ما په کم کلک کو هغه یو پازیټیو لسټنګ دی ته ښکاره شو یعنی دې کس دا شی سرچ کړو او دا راغې نو په دې کې اوس ګورې په دې کې اوس د کم کیورډ استعمال کړي هغه چې موږ ګورو دا غیر لپاره ډیر شی ټولز استعمالېږي آلریډي ما تاسو ایکسپلین کړی دي ګورې په ټاپ باندې چې دی هغه هیلیم 10 دی په هیلیم 10 کې یو آپشن دی هغه ته موږ میگنیټ وایو میگنیټ آپشن باندې موږ ګورو ٹھیک ده ښه په جنگل سکاوټ کې کلاوډ کیورډ کلاوډ دی ښه په ګوګل باندې ګوګل کیورډ پلانر دی ٹھیک ده دیس ډیر شی په وایرل لانچ کې دی پر نورو شیزونو کې ډیر شی دی په د ایمیزون خپل کیورډ والا دغه شته خو رټول ریکمینډډ او پټاپ باندې چې دی هغه هیلیم 10 والا دی یا ګوګل کیورډ پلانر دی یا جنگل سکاوټ والا ګورې زوس په دې باندې دغه سرچ کوم دا جنگل سکاوټ والا دا کم ایکستنشن چې دی هغه بزرن کوم چې دی سوي ګورې چې دی کې کم کیورډ دی ورالي ها نو اوس په موږ ته شو کې چې دی کس کم داسې کیورډ استعمال کړل ګورې دا راغې دلته په مینو باندې کلیک کم صحیح ما کلیک کو دلته کیورڈ کلاؤڈ ہی نہیں کیورڈ کلاؤڈ پدیتا سو کلک کو گورے دی کس دا کیورڈ استعمال کر لے ایس ایس استعمال کر لے بیک کیٹ استعمال کر لے بی ٹی استعمال کر لے پدی کے گورا د چ پدی لیپ ٹاپ کی جس فیچر دیا ٹول دا استعمال کر لی خال دے 360 دے دب کی 360 نے لے کے وائی فائی سٹوریج پروسیسر اور اولڈ پن اور ٹچ سکرین دا ټول د استعمال کړی وس چې مونږ سیم دا پروډکټ خرڅو کنه مونږ بدله کیورډ دسی ګورو مونږ چې بدله 360 مونږ استعمال کو خا دا ایس ایس پکې استعمال کو ویو بک فلپ 14 پکې استعمال کو ایس ایس لیپ ټاپ پکې استعمال کو نو د دې کس نو مونږ سو کو دا مونږ د دې نه ډاونلوډ کولای شو پرې ډاونلوډ چې کلیک کو دا ون لیسټینګ چې دی دا سوري کیورډ چې دی دا ټول مونږ ته ډاونلوډ شي بیا مونږ ځان د سپریډ شیټ کې الته کې سپریډ شیټ کو مطلب کم دغه چې دی ایکسل چې دی پای کې مونږ په ځان ته وخه جو کم پکې زمو په کار دی هغه به مونږ دا کو فنګر پرنٹ پدی کی کنه مطلب په لیپ ټاپ کې دا شی زونه په ټول د دی ور کړلې نو دا ار سره به مونږ دیته وخه جو ټچ سکرین نو دا ټول سیستم یو مونږ غوښته وخه جو او دا هغه ځګینو مونږ سره چې کم ریلیټډ کیورډز دی نو هغه مونږه استعمالو صحیح ده تاسو ما ساينس وی کنه چې تاسو غلط کیورډ استعمال کوي نو مطلب تاسو کم دغه چې دی کنه دا لسٹنگ چې دی هغه دا غیر ډیگریډ شي کچای او سوزل پای کلیک نه کو نو دی ایمیزون ته دا پته ولګي الگوریتم ته چې دا کسان دا شی سرچ کوي خدا دې ته نه ملاويږي نو مطلب دا دی چې دا کس غلط کیورډ استعمال کړی دی ها یو ما ته دا جنگل سکاوټ وي ها په ایلیم 10 کې آپشن یې تاسو لګا غو خما ایلیم 10 ته بلار شي خپل کتا سره فیډ وکنه نو بیا پایږي تاسو ټوټل مطلب ډیټیل چې دی هغه ټول تاسو ښایي ها ایلیم 10 صحیح ایلیم 10 ما کولاو کو پدی کې دلته یو آپشن دی صرف هغه تاسو ته ما چې تاسو پته ولګي چې پاره موږ ته کم دغه ګور دا ټول نه پدی کې راځي او ګوڅه سره پیډونو دلته به تاسو آپشن راغلی میگنیټ یو آپشن بدل تاسو کې خای خا کیورډ ریسرچ پدی کې میگنیټ نه پدی میگنیټ کې موږ دلته کیورډ سرچ کو ٹھیک ده پدی کې بدل ته موږ کیورډ سرچ کو ا کیورډ موږ ته ریلیټډ کیورډز روالي مطلب موږ یو لپس وری کو یا سوم وری کو کنه لکه سوري کم دلته چې ایس ایس لیپ ټاپ نو دا ټول کیورډ بدار والی خو زب سو کم زه پای کې دیسنه کوم چې زه ټول ایس ایس لیپ ټاپ کې چې سره غل یا ټول بزر دا کوم اوس په ایس ایس لیپ ټاپ کې به فلپ 15 والا خپل لغه لیکلی 16 والا خپل لیکلی ویو بک به مې پای کې بیا نور بکونه راغلی زن بک پکې راغلی نو هغه خپل ور کړی نو زه پکې هغه نه استعمالوم دیسنه چې زن بک سره خپل ویو بک استعمال کوم و زن بک د ویو بک نه ایڈوانس راغلی نو کوسو زن بک سرچ کې هغه ته ویو بک پکې راشي نو مطلب دغه یو خه سرچ نه دی نو دلته کې وځ خپل دغه سرچ کما دا لاګ ان کما ٹھیک ده نو را ټوټل ډیټیلز چې کم دي هغه ما تراشي بیا په ځپای کې چې کم زما ریلیټډ کیورډ دي هغه وزر والم وس ګورې زتا سره مچ کیورډ اسی څه کار کوي ګوګل تراشي کنه ګوګل کې سرچ کوي ګورې زه سرچ کوم چې بای نینس ان پښتو ٹھیک ده دا ما سرچ کو چې سرچ کو پټاپ به زما ویډیو راځي ٹھیک ده دا وری په ټاپ باندې راځي ګور نور خلکوم کړي دي لاندې په تړ نمبر بیا بل کسته په تړ بل په فورث باندې بل خلاندې به نور عمر راځي ګوره دا نور کسان عمر راځي
خو په ټاپ باندې زه ځکه یم کنه چې ما کیورډ صحیح استعمال کړل ٹھیک ده. او دې ته په کم د ساينس په ژبه کې دې ته وایي سرچ انجن اپټیمایزیشن. بیا په سرچ انجن اپټیمایزیشن کې دنه سب یو فیلډ دی هغه ته موږ کیورډ وایو. نو نن زموږ ټاپک چې دی دا په کیورډ دی. په سرچ انجن اپټیمایزیشن باندې زه ټوټل بیا کورس کوم هغه جدا دی. خو نن صرف د ایمیزون ریلیټډ تاسو کیورډ خېما ګور دا تاسو سرچ کو تاسو په ټاپ دارو زه سرچ کوم چې ایمیزون ورچوال اسسټنټ کورس ان پښتو پټ سرچ په کم په ټاپ چې دی کنه په سرچینګ کې باغی بازار اعظم ٹھیک ده. بیا بلاندې نور کسانی په ټاپ په ځای مدا ولی مطلب زما پدې کې کیورډ صحیح استعمال شوی دی. ما سرچ انجن اپټیمایزیشن کې کم دی کنه ایس یو ما صحیح کړی دا. نو دا ټوټل چې دی کنه دا مطلب د دې ساينس دی یعنی چې ته کیورډ صحیح استعمال کې نو بیا پتا ته په ایمیزون باندې مطلب سم مشکلات نه ای ځکه چې ته کم شی خرڅې کنه نو هغه پتا ته بیا کم کم ریویلنٹ شی چې دی هغه به هغه کسٹمر ته راځي. نو په کار ده چې دا تاسو دا طریقې استعمال کړئ او ځان صحیح کیورډ خپل پروډکټ لپاره وګورئ نو تاسو بیا سم مسله نه ای ٹھیک ده. نو امید کوم په دې پوه شئ او نیکسټ ویډیو ته پورې مالې اجازه راکړئ. الله پامان.